আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। মুহতারাম ওজিয়াম স্তাসু রুর স্তাসু কুরবা বিল আল ফকির। মুহতারাম লোক সঙ্গে স্তাসু তো পত্র চি পেগাম টিভি মুখতলিফ হালি জলি কি দ দিন দ খরাউল দ পারা ও দ দিন দ নশর কউল দ পারা দ গিলড কি দুই কোশিশুন কি চি মুখতলিফ প্রোগ্রামাত মুনাকাত কি পদি ওয়খ কি দুই স্তাসু দ পারা ও বল জাঙ্গড়া প্রোগ্রাম রা ওড়ে চি দে থুইলি কি দ ইফতারি প্রোগ্রাম। পদি প্রোগ্রাম কি মুনসারা মুখতলিফ মশায়খ উলামা দ নাস্তি ستاسو سوالات دا غوی مخی تا منگ اگدو دا غوی نی حل دا قرآن و حدیث پر انا کی غوارو دا محل مستر سٹوڈیو کے دیر محترم فضیلت الشیخ ابو یحیی میر احمد عابد طاہری حفظہ اللہ ناست شیخ محترم پروگرام کے خراغ لاست مننہ جزاکم اللہ شیخ بلال صاحب ستاسو او دا پیغام ٹی وی دا طول کارکنان و مسئولین شکریہ دا کو چی منگ لے موقع را کڑا وقت را کے چی خلو مسلمانان ورنو تا شرعی مسائل بیان کو خاص کر مسائل در رمضان او د افطار متعلق جزاک اللہ خیر شیخ محترم اللہ رب العالمین دی ستاسو جهود قبول کی اللہ رب العالمین میں حفاظت وکا شیخ محترم سوالات مختلف راضی خمون الاهم فالاهم دار اواخل تی استاسو مخ تاکید بل سوال شوی دا شیخ محترم چے سمد چے رمضان میاشت دخول دا پارا با عادل گوا منل کیگی و بختن دا چے عادل سوک کی دلش او علماء دین عادل چاته وی په دې باب کې نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد د رمضان د داخلي دلو او د ختمي دلو د پاره د شاهد او د گواز ضرورت وي لیکن د هغه چا گواہی قبول ده چې هغه عادل وي د فاسق او فاجر گواہی په اسلام کې اعتبار نه لري دین اسلام او دارنګه اهل علم د عادل شاهد یا گواه صفات بیان کړی دي یو اهم صفت د عادل دا دی چې صفت د اسلام په کې وي یعنی مسلمان دی د کافر گواہی د یهودی گواہی د نصرانی سیک هندو د دې گواہی اسلام له هیڅ اعتبار نشته دی دا عادل انسان نه دی عادل انسان کې اول شرط سره اسلام او پورا اسلام اول صفت باید دا وي دویم صفت هغه بلوغ دی دا هغه چا گواہی قبلیږي چې هغه سن د بلوغ ته رسیدلې وي 15 کاله یا احتلامې شروع شوی وي یا زیرینا فیختې راخ کړې شوی چې د علامې د بلوغ دی نو دینه معلومیږي چې د ماشوم یا د صغیر گواہی دا قبوله نه ده بل صفت یا شرط دا دی چې هغه تکلم کولای شي کلام یو څوک مسلمان هم دی او دارنګ بالغ هم دی خو چاړه دی جب یې کار نه کوي خبرې نشي کولای گواہی کولای نشي نو دې له هم اعتبار نشته دا هم د گواہی نه سره لري دی گواہی نشي کولای او ورسره ورسره یو بل شرط دا هم ال علم ذکر کړی دی چې حفظ ضبط او یقظت حافظه به ټیک وي او دا خبره به یاد ساتي او خو ویخو بیدار به وي په خوب کې سترګې پټي لګیاي دا گواہی قبول نه ده یا یو سړی دی دومره حافظه کمزورې ده چې ګنټه مخ یو خبرو ګنټه وروسته بیا د خلاف بله خبره کوي کله یو سوی کله بل سوی حافظه کمزورې ده د دې سړی عدالت کې نقصان دی د دې گواہی چې ده هغه هم قبول نه ده دارنګه چې دی عام خبره چې مشهوره ده چې د فاسق گواہی قبول نه ده عادل باید څه وي هغه فاسق نه وي فاسق ظاهري د شریعت خلاف نه وي ګیره خړېلې نه وي پینسی اخکت نئی او نور نشی و تماشی نکی دروغ بنوائی کم چی دا سچا مسلمان او دا صحیح سالی مسلمان کم صفات اغاو پکی فسق و فجور بنکی دا سی نیچے سگریٹ علاز کیوی شراب اخلیتی او تاوتا دا گوائی کئی دا فاسق دے ظاہری یا خکارا گناہو نکی جاہرتن نو دا فاسق گواہی چی دا اغا قبل ندا دا یو سو شرطونا اہلی علم ذکر کردی اگر که نور وڑا وڑا شرطونا ہم شتا خوار رکن دا جزاک اللہ خیر شیخ محترم دا خوڑی را دا یہ خبر دا د فاسق سړی گواهی نه قبلېږي که موږ عموما په خپل ملک یو ګورو دلته نو اکثر دغه شان خلک منځ ته راځي د هغوی مفتیان ناست وي یا کمیټي چې کوم زموږ معتبره کمیټي ده د حاکم د لاندې کار کې هغوی هم د دغې خلکو گواهی قبلی آیا په دې کې مذهبي اختلافاتو ته څه مسله خو نشته نه دې کې مذهبي اختلافاتو څه مسله نشته دی خو دا شهادت یو ذمهواري ده دی کی ډیر خبرې تړلې دي د دین ډیر مسائل په گواہی پورې تړلې خاص کر د رمضان ته وګوره چې یو د دروغ قضایي او شهادت چا وړاندې کوي لیدل یو منې مې دل درې نو د سونو مسلمانانو روجه او عبادت ځای کوي
یا نیل دلی دروغ ویلی دلی میں دسول مسلمانان میں بغیر تکلیف نہ مکلف کرا نو دا یو غټه ذمہ واری ده. نو په دې کې د دسی چا گواہی قبول ده چې هغه کې فسق او فجور نه وي. نو چې سړی کې فسق او فجور وي نو دغه گواہی له بسې اعتبار وشي. خو دروغ هم ویلی شي ما ول دوله دروغ هم ویلی شي لیدلی وای مومن ل دوله ځکه فاسق صفت ده چې دروغ جن وي. نو بالکل د دې سره تضاد ده، دا فسق تضاد د گواہی سره. ذکر لخ شیخ محترم زمن کې یو بل سوال ذهن تراله، هغه دا چې کله مسله سیاسي شي په دې کې بیا زما استاد شان خلکو لري یا عوامو له څه کول پکار؟ دا سوال به انشاءالله کېدای شي په دې سلسله کې راهم شي چې علت د اختلاف څه دی. نو اهل علم مختلف علتونه ذکر کړي. یو اختلاف سره هغه سیاسي، خو شریعت مونږ ته حکم کوي چې مونږ به خپل دین د دنیا دپاره نه خرابوو. دا سیاست حکومت دا دنیاوي معاملات دي، د دې د وجې نه به خپل دین نه خرابو. نو ځکه مونږ دې سیاسیانو ته پالټوي ته دا نصیحت او وصیحت کوو چې تاسو دنیوي او وزارتونه او حکومتونو رقابتونه لرئ چې یوه حاصل کړي کرسۍ حاصل کړي، بل هغه ستاسو خپل کار دی. خو دینی امورو کې به خپل سیاست نه داخلوئ چې د سیاست د وجې نه زموږ دینی مسایل تاسو ګډوډ کړي، عوام په اشتباه کې کوي او زموږ دا دینی فرایض چې دي هغه ته الله دې نه کوي نقصان ورسیږي. جزاک الله خیر. شیخ محترم، سوال شوی دی که یو کس یو بل ملک ته سفر لري او هلته خلک د سره په رمضان کې اختلاف لري، یعنی تاخیر په دې کې راشي یا مخکې والی وروسته والی په دې کې راشي، نو آیا دا به د اختر د دغې خلکو سره کوي که نه د خپل ملک سره به دا اختر کوي؟ کله چې یو مسلمان په خپل ملک کې روژه نیولی وي او دی سفر وکړي بل ملک ته، او په وقت یا په ابتدا د روژې کې د خپل ملک د هغوی سره خلاف ولري، خلاف یې دوه صورتونه کېدای شي. یا دا ده چې دوی مخکې نیولی وي هغوی یو ورځ وروسته وي، یا دا ده چې دوی وروسته نیولی هغوی یو ورځ مخکې وي. نو دې کې راجح قول انشاءالله هغه دا دی چې خپل ملک دی روژه نیولی یا مخکې یا وروسته بل ملک ته لاړې، ته به د هغه ملک تابع یې. روژه به هم د هغوی اختر به د هغوی سره کوي، روژه به هم د هغوی سره نیسي. نو دوه صورتونه دي. که چیرته تا د هغوی نه مخکې نیولې وه نو تا باندې به یو ورځ روژه زیاته راځي، هیڅ پروا او باک نه کوي، د هغوی سره اختر وکړه. او که نه هغوی ستا نه مخکې نیولې وه تا وروسته نیولې ستا یو ورځ کمه وه، نو بیا د علماو فتوا دا ده چې ته بیا فارغ وخت کې د دې قضیې راګیر کړه. دلیل ورباندې حدیث د رسول الله سلام دی، مجمع فتاوا کې ابن باز رحم الله دا حدیث نقل کړی دی، حدیث کتابونو کې شته. الصوم یوم تصومون والفطر یوم تفطرون، روژه هغه ده چې کوم ورځ تاسو روژه نیسي. د عام مسلمانانو ته خطاب دی، افطار هم دغسې دی. دغه مسلمان چې مثلا د پاکستان نه تلی سعودي ته او د په منځ کې فدا او انتها کې فرق دی، نو هلته چې وسیږي د هغوی سره به اختر او روژه کوي. لکه بیا نهیم دغه فتوا د سعودي علماو د پاکستان کې خپل سفارت مامورینو ته هم داده چې تاسو پاکستان کې وسیږي دوی سره اختر او دوی سره روژه نیسي. والله اعلم. جزاک الله خیر. شیخ محترم، بل سوال دی چې آیا د یو کس رؤیت دا د خلکو لپاره کاپي کېدای شي که نه؟ که هر څوک مکلف دی چې دا به میاشت ویني. واجب او لازم د روژې نیولو هغه رؤیت د هلال او د میاشت دی. چې میاشت ولیدل شي نو مسلمانان به روژه نیسي. لیکن اوس آیا د هر چا لیدل ضروری دي که نه؟ د یو کس هم کاپي کېدلی شي د لوګو. صحیح خبره دا ده چې د هر چا لیدل لازم او واجب نه دي. یو مسلمان، دو مسلمانان، لس مسلمانان چې وویني په یو ملک د دوی دغه لیدل او رؤیت د ټولو دپاره چې دی هغه کاپي کیږي. دلیل ورباندې هغه واقعه ده چې رسول الله سلام ته یو اعرابي او بانډه چې راغی ویل چې ما روژه سپوږمۍ لیدلې ده. نبی صلی الله علیه وسلم ته امتحان واغېسته چې مسلمان دی او که نه، نو هغه کلمه ویل مسلمانو. صحابه ورته ویل چې سبا روژه ونیسي. حضرت قیاس اختر کې هم داسې مسله ده. نو دینه معلومیږي چې رؤیت په ټولو خلکو باندې لازم او واجب نه دی، او یو کس چې دی هغه به لیدل وکړي دوه وکړي دا کافي کیږي. دا سوال وروسته په یو بل جنبه کې هم را روان دی، لږ فرق لري. جزاک الله خیر. شیخ محترم، بل سوال دی چې د رمضان د میاشت لیدلو لپاره یو کس کوشش وکړي یا کوشش کوي، نو آیا دا د اسلامي احکامو په چوکاټ کې څه حکم لري؟ واجب دی او که نه کوم بل حکم لري؟ دا سوال هم د مخکنی سوال سره تړلی سوال دی چې که د ټولو خلکو لیدل لازم شي نو بیا په ټولو واجب کیږي،
او که په ټول لازم نشي یو کس رؤیت کافی شي نو معلومیږي چې په ټول واجب نه دی. نو د دې وجه نه اهل علم د دې سوال په جواب کې دا وایي اختلاف پکې شته دی، خو راجح دا ده چې دا حکم د لیدلو د سپوږمۍ دا فرض کفایه دی، یعنی واجب کفایه دی. واجب کفایه دا دی چې هغه ټول خلک باید متوجه وي، خو په ټولو خلکو کې یو دوه درې په دې باندې عمل وکړي د نورو غاړه خلاصه شو، د هغو مکلفیت ختم شو. نو ځکه موږ دا وایو چې وقت د روژې نیولو او د هغه معلومولو او ورځ معلومول د دې معلومات هر مسلمان باندې ضروری دی چې هغه تلاش وکړي، لیکن فرض عین نه دی چې ټوله به وځي، بلکې معلومیږي چې استحباب دا ده چې ټوله دې کوشش وکړي، خو چې یو کس دوه کسې وکړي هغه دا نور غاړه خلاصیږي، نو معلومیږي چې ټولو باندې واجب نه دی، واجب کفایه به ورته وایي یا به مستحب ورته وایي. جزاک الله خیرا. شیخ محترم، بل سوال شوی دی چې په رمضان کې ټی وی یا د ریډیو د لارې یا کومي کلینډر چې په دې خلکو کې تقسیمیږي غالبا داسې وي چې یو د بل سره اختلاف لري، نو آیا په روژه نیولو او ماتولو کې په دغې باندې اعتماد کولی شو که نه شو کولی؟ د روژې ماتولو په شریعت کې اصل هغه دا دی چې غروب شمس لره اعتبار دی، چې کله ستا یقین راغی یا دې غالب ځوان راغی چې لمر پرېوتی دی، نو په دغه وخت کې ته روژه ماتولی شي. د دې خبرو نه دا معلومیږي چې تقویم یا میزیا یا ټی وی راډیو وغیرہ کې چې اعلان کیږي، نو هغه ستا دپاره یو د معلوماتو ذریعه کیدلی شي، د معلوماتو ذریعه کیدلی شي، خو لیکن مکمل اعتماد په هغه نشته دی. هکذا اذان هم دی، کله انسان خطا کیږي تقویمونو کې فرق راځي، هغه به ستا دپاره یو لاره دغه کې چې رښتیا هم تا ته د میاشتې ټول ټایم ټیبل ټاکلی چې په دې وخت افطار پلانکې ورځي، خو ته به بیا هم خپل یقین ساتي په غروب شمس پورې، نو معلومیږي دا چې هغه فایده ترې اخیستلی شي، خو مکمل اعتماد په هغه باندې نشته. مکمل قانون شرعي هغه دا دی چې په غروب شمس د وجې نه بس تا افطار کیږي، که ته افطار کوې که نه که ستا روژه ختم. جزاک الله خیر. شیخ محترم، زمن کې یو سوال ذهن ته رالی، که چېرته څوک داسې اعتراض وکړي چې حدیث د کوریب رضی الله عنه او حدیث دغه باندې چې دې کې هم یو کس راغلی و، دغه حدیث د کوریب دې کې یو کس راغلی، حدیث د باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قبول کو، خلکو ته اعلان وکړو چې تاسو روژه ونیسئ، هم حدیث د کوریب کې راځي چې ابن عباس رضی الله عنه وویل چې تاسو هکذا امرنا رسول الله صلی الله علیه وسلم. ځینې زموږ د خپل رؤیت دی، که یو سړی ووایي چې بانډه خو هم د ښار نه لرې وي، بیا هم احتمال لري چې په بلد کې یا په مطلع کې چې کوم د اختلاف راشي، نو د دوی خلکو جواب به موږ څنګه کوو، په کوم انداز کې به کوو؟ د دوی خبرې جواب متعلق به زه دوه خبرې وکړم. یو خبره دا مسله د کوریب رضی الله عنه د روایت سره زما په نیز باندې یو شانتی نه ده. هلته عبدالله بن عباس رضی الله عنه شهادت نه دی رد کړی، بلکل په دې پوه شوی دی چې ماوی همداسې کړي دی، رښتیا وایي، خو خلاف په بل څه کړی دی. هغه دا دی چې د هغه دپاره شهادت د هغه دی، زموږ دپاره زموږ دی، د هغه لیدل زموږ دپاره کافي نه دی. نفس گواهی یا خبر واحد یا د کوریب خبرې نه ده رد کړی، د هغه تصدیق کړی چې بلکل داسې ده، خو هغه خپل لیدل دی، موږ به خپل لیدلو اختر کوو، هغه به د خپل لیدلو کوي. نو یوه نقطه دا شوه چې دا هغه سره برابر نه دی، دا روایتونه دې کې د شهادت خبره ده، هلته شهادت رد شوی نه دی، مسله خلاف شوې ده. او دویمه مسله ده چې دلته به هم اختلاف د مطالعو له اعتبار نه وي ورکړل شوی، ځکه کېدای شي دا بانډچي به د لرې نه راغلی. دا خبره موږ تاسو ته واضح ده چې د رسول الله سلام په زمانه کې داسې وسایل نه و موجوده چې په لږ وخت کې سړی ډیر سفر وکړي، لکه مثلا جهاز ډیر مسافقته کې یا تیز رفتاره ګاډي. نو اعرابي چې راغی رسول الله سلام ته د ورځې په نیمایي کې تقریبا راغی، نو چې سړی مزل کوي دومره مزل نشي کولای پیاده یا په آس یا په اوښ باندې چې هغه دې دومره لرې مزل وکړي چې بلکل اختلاف د مطالعې ولې اعتبار ورکړي، دا د بداحت خبره ده. اوس یو سړی چې سهار روان شي، دې زه مثلا خپله پاکستان کې د کراچي د مطلع کې اختلاف لږ څه ناڅه شته دی، سړی په آس باندې سهار کراچي ته نشي رسېدلی، غرمې نشي رسېدلی، نو د بداحت نه او د عقل د سوچ او سمجھ نه دا معلومیږي چې دا د دومره لرې ځای نه و راغلی چې اختلاف بیخي اختلاف د مطالعې و، ځکه چې اسباب داسې نه وه. جزاک الله خیر. شیخ محترم، دغه سوال کې یو بل جز رالی،
دلته هم د وخت تقاضا ده، د وخت کې فرق شته دی که موږ د خپل بلد دا حکم راواخلو. اوس موږ دلته پېښور کې اوسېږو، هلته کراچۍ ده او کوټه وغیره او د لاهور فرق شته دی د وخت، نو آیا دا څه اثر خو نه غورځوي په دې مسله کې؟ نه، دا اثر داسې نه غورځوي. وجه دا ده چې دلته حاکم یو دی، دلته بله د حاکم خبره هم ده، نو دا ټوله یو ملک دی، یو حاکم دی. نو چې یو ملک یو حاکم شو، دا وخت دومره اختلاف نو یو خو به اتفاق دی خبره منل پکاري، دویم دومره اختلاف نشته. مثلا د مازیګر ټیم دی زموږ د کوټې، مثلا فرق شته، ډیر فرق دی، نیمه ګنټه دی شي. په دې نیم ګنټه کې زه د کوټې په وخت کې هم دلته منځ ادا کولی شم، مونږ کې به تغیر نه راځي. داسې د ماسخوتن واخه، داسې ماسپخین واخه، یعنی دومره وخت نه دی چې بالکل بدل شي. مثلا چې اوس زموږ د سعودي واخله چې دوه ګنټې واخلې، دلته اوس وختونه برابرېږي مخالف دي سره. اوس زه افطار وکړمه، ماښام شو، هغه افطار نشي کولی، هغه وروسته زمونږ نه. او د سعودي علماو دپاره یو بهترین مثال هم پیش کړی دی. هغه وایي چې یو څوک په لاره باندې روان وي، یو مخکې روان وي، یو وروسته وي، دا مخکې کس به اطلاع ورکړي د وروستي ته چې د لارې کې دا کیسې دي، دا شی ما لارې کې ولیده. وایي دا چې یو څوک دوه ګنټې مزل کې وروسته دا مخکې ته خبر نه شي ورکولی، عقلاً دا تقاضا نه شته چې هغه ته ویل که لارې کې داسې شیونه دي. هغه په مثال کې هم پیش کوي چې پاکستان زموږ نه مخکې دی، پاکستان به موږ له اطلاع راکړي چې موږ مثلا سپوږمۍ ولیدل، نو موږ به د دوی تابع شو، موږ په شا څنګه دوی ته اطلاع ورکړو؟ دوی نو خوشی تیر شوی دی، سپوږمۍ پرېوتې دوی نه، دا معلومیږي چې بالکل دا د عقل خبره هم ده او ډېره ژوره خبره هم کړی دی. شخصب که موږ سوچ وکړو، موږ به دا وایو چې کېدای شي کوتاهي کوي زموږ دا خلک، او اکثر خلک اعتراض هم دې شکل باندې کوي چې دوی په هغه ورځ باندې نه کښېني، په کومه ورځ باندې چې نور مسلمانان کې. او دا هم یو واقعي او بدیهي خبره ده چې زموږ دا ملک د هغې نه دوه ګنټې مخکې دی، اول دلته مطلع ښکاره کېږي د سپوږمۍ، او بیا وروسته چې کوم دی ځي، دا داسې یو مدار لري. شخصب که دې باندې چا دغه کتلي، او خاص کر څوک چې دې باب او د دې دغه سره متعلق وي، د فلکیاتو سره یا د دې هلال د کمیټې سره وي، نو هغوی ته پته لګي چې اول دلته سپوږمۍ ښکاره کېږي، بیا وروسته چې کوم دی دا مدار داسې ځي چینج کېږي. نو الله رب العالمین دې دغه سیاسي اختلافات او دغه الله رب العالمین دې ختم کړي. په دې کې یو نقطه ته بل هم ووایم، هغه دا ده چې د رؤیت صرف په یو میاشت کې نه، شریعت رؤیت دلته دولس میاشتې کوي. دویمه خبره هغه دا ده چې شریعت موږ ته حکم کوي چې د تیر شوي میاشتې نه ویشتمه باندې تاسو رؤیت ته کښېنئ. صحیح شو؟ اوس چې په موږ یا په دې خلکو څوک اعتراض کوي چې دلته اوس دوی ولې یوه ورځ وروسته کښېنئ، ځکه کښېنئ چې دوی تېره میاشت کې هم رؤیت کړی دی، دوی نن نه ویشته او نن اته ویشته، نو اته ویشت کې خو کښېناستل په شریعت کې نشته، په نه ویشتم کې شته دی. نو سبا دلته نه ویشته، ځکه سبا دوی کښېني څه ته رؤیت ته، نو دا اعتراض به څوک نه کوي چې دوی ولې ورځ وروسته کښېني، په اته ویشتم کښېناستلی نه شي، او رؤیت خو په تېره میاشت کې هم دوی کړی دی. تېره میاشت په لحاظ دا شعبان مثلا اته ویشته، نو په اته ویشت باندې په یو قانون باندې کښېناستل نشته، ځکه په سبا کښېني. یقیني هم دغه مسله هم ده شیخ صاحب، او بلکې موږ دې ته وګورو مسله یې سیاسي هم ده. انشاءالله الله رب العالمین برحم وکړي. شیخ محترم بل سوال دی، که په رمضان کې د روژه ماتي یا د پښمنۍ په وخت کې ځینې خلک احتیاط کوي، دوه درې منټه مخکې خوراک بندوي د احتیاط په نوم، یا چې کوم په افطاري کې دوه درې منټه انتظار کوي، نو دې څه حکم لري دغه کار؟ دیني اسلام کې حکم دا دی چې په افطار کې تعجیل پکار دی. تعجیل دا مستحب دی د روژاتي دپاره، او په دې کې اتباع د سنت. چې کله غروب د شمس وشو، متصل باید روژه ماته کړی شي، او زموږ دپاره اقتداء د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اهمه ده. او د نبی صلی الله علیه وسلم دا حکم دی چې دا امت به په حق باندې غالب وي، او په خیر باندې وي، چې ما هغه وخت پورې ما عجل الناس الفطره، چې خلک په افطار کې هغه جلتی وکړي. او دوی د یو روایت کې داسې هم راځي چې تاسو د یهودو نصاراو نه مخالفت وکړي، هغه تأخیر کوي په افطار کې، تاسو باید جلتی وکړئ، افطار ضرور وکړئ. د ټول روایتونو چې معلوم شو راغونډ کړی شي، دا خبره معلومیږي چې بهتره کار هغه دی چې زموږ رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته واضح کړی وي، او هغه پرې کومې عمل کړی او کومې ترغیب کړی. رسول الله سلم موږ ته دا فرمایلی دی چې تاسو تعجیل کوئ چې د غروب پته ولګېدل بس روژه ماتوئ، نو لحاظه چې یو څوک پنځه منټه وروسته کوي، د رسول طریقې نه خلاف کار دی. دارنګه په پېشمنۍ کې هم دا مسله ده چې تأخیر پکار دی. د سړی را پاسېږي د شپې سهار صبح صادق څلور بجې راخېږي، دی چې دوه بجې پېشمنۍ کوي او بیا اوده کېږي،
چې بیغمه شم. دا د شریعت خلاف کار دی، دا نه دي کول پکار. دا سبب د ډېر خیر نه محرومیږي دا انسان چې خپل ځای کې به دا خبره واضح شي. نو لحاظه دا دواړه طریقې که څوک د بزرګۍ په وجه کې یا د ډېره دینداري ځان داخلوي، نو دا کار اشتباره ده، هغه دا کې غلط دی. بزرگی تقوا پرهیزګاری په اتباع د رسول الله کې ده. د رسول الله اتباع دا ده چې تعجیل کول د غروب شمس پته ولګېدل بس روژه به. جزاک الله خیرا محترمو. الله رب العالمین دې موږ ته توفیق راکړي په دې خبرو د عمل کولو باندې. واقعي چې بعضې خبرې هغه د ذهن او د نظریې نه خلاف وي، نو هغې منل ډېر سخت وي. او الله رب العالمین توفیق راکړي د رمضان د حق د ادا کولو. محترمو، پروگرام وقت سر ترسیگی تر راتلون کی پروگرام پوری مسرو سی. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.